अस्सलाम वालेकुम ज़मानो वक़ार अहमद दे د دې نه پهله ویډیو کې مونږ ایمیج ټیګ ډیسکس کړی وو چې مونږ ایمیج ټیګ څنګه یوز کوو ولې یوز کوو او په ایچ ټي ایم ایل کې د هغې څه پرفارمنس وي نو اوسنۍ ویډیو کې به مونږ لینک ډیسکس کوو چې په ایچ ټي ایم ایل کې مونږ لینک څنګه کریټ کوو او د لینک چې کوم فایدې دي هغه مونږ دې نه څنګه اخیستلی شو نو فرسټ اف اول زه دلته راځم او زه په دې ځای کې یو ټیګ اخلم anchor tag ټیک شو چې کله زه ایو لیکم اټ مینز چې زه یو لینک کریټ کوم په ایچ ټي ایم ایل کې anchor tag ما واغستو او دې نه پس زه اخلم ایچ آر ای ایف مطلب ایچ ریف ما واغستو ټیک شو ایچ ریف مطلب دا چې کله موږ یو لینک کریټ کوو نو هغه لینک چې کوم موږ ریفرنس ورکو چې کوم پات ورکو نو هغه ته موږ هغه لپاره موږ بیا ایچ ریف اغستې شو نو دلته کې زه ایچ ریف نو دې کې ما ایچ ریف واغستو او زه دلته کې ورته یو protocol assign کومه https hypertext transfer protocol ټیک شو :www.google.com ٹھیک ده اور نیم وته ما اساین کو ګوګل نو چې کله زه خپل فایل ته راشم او فایل زه رن کوم د دې کې ما سره په ګوګل چې کوم دی یو دلته کې ما سره ټیکسټ راشي چې کله به دی ګوګل باندې زه کلیک کوم نو دی به چاته کې موف کیږي دی موږ سره ګوګل ته موف کیږي نو دې طریقې سره موږ په ایچ ټي ایم ایل کې لینکس کریټ کولی شو بیا په لینک باندې موږ ډیفرنٹ اکشنز اپلای کوو ډیفرنٹ اټریبیوټس اپلای کوو نو فرسٹ اف اول دې کې زه یو اټریبیوټ یوز کوم ټارګټ ٹھیک شو ټارګټ ما یوز کو ټارګټ څه کار کوي ټارګټ مطلب دا دی ګوره چې کله دلته زه راشم او زه به دې کلیک کوم دی ما سره هماغه ټایپ کې کولاویږي کرنټ ټایپ کې تاسو ته به ښکاري دې ځای کې چې کله زه به دې کلیک کوم نو ما سره د کرنټ ټایپ کې کولاویږي زه یم چې د نیکسټ ټایپ ته موف شي نو نیکسټ ټایپ ته موف کول لپاره دې ځای کې موږ لیکو انډرسکور بلانک ٹھیک شو انډرسکور بلانک مې کو ریفریش کوم نو چې کله به زه ګوګل باندې کلیک کوم دی ما سره اوس نیکسټ ټایپ ته به دی موف کیږي او نیکسټ ټایپ کې به زموږ فایل اوپن کیږي ضروري نه دی چې تاسو هم دا www.google.com لیکي تاسو څه لکه ریفرنس هم ورکوي نو هغه به دی هغه سایت ته به موف کیږي رائټ نو هغه نه پس ما سره دلته کې دا کوم ټارګټ ټایپ دی چې زه غواړم چې ما سره د دې موف شي خو همدې کرنټ ټایپ کې دی اوپن شي نو یو خو طریقه تاسو ته الریډي چې کوم دی زده شو چې یا خو دا ټارګټ چې کوم اټریبیوټ دا کمپلیټ اخوا کوي ٹھیک ده یا په دې کې ځلې کوم انډرسکور سیلف انډرسکور سیلف مې کو چې اوس زه به دې کلیک کوم نو ما سره به دې کرنټ ټایپ کې اوپن کیږي کلیر شو هغه نه پس ما سره یو بل اټریبیوټ یوز کیږي سپوز دې کې یوز کوم ټایټل مطلب زموږ یوزر سره به مطلب زموږ یوزر ته به څنګه پته لګي چې دلته کې کوم ورډ چې کوم لینک یا کوم ټیکسټ زه موف کوم زه کلیک کوم نو هغه د څه پرپز لپاره دی نو هغه کیس کې بیا موږ دلته کې ټایټل لیکو لیټ سې زه ورته وایم چې کلیک ټو اکسس ګوګل رائټ چې کله زه راشم او ماوس په سره هوور کوم نو ما سره به راشي کلیک ټو اکسس ګوګل دې طریقې سره موږ دا چې کوم سره اټریبیوټ دی ټایټل والا داسې یوز کولی شو ښه دا خو موږ فایل پک کو خو دا فایل موږ چېرته نه پک کو د انټرنیټ نه موږ دا فایل چې کوم دی لینک کو کنیکټیویټي موږ ایچ ټي ټي پی ایس سره او بیا موږ فایل باندې کلیک کو نو بل یو ټایپ ته موف کیږي یا بل لینک سره اوپن کیږي که چېرې زه غواړم چې ما سره یو فایل دی صحیح شو او هغه فایل چې کوم دی هغه دی زه د خپل کمپیوټر نه پک کوم رائټ د خپل کمپیوټر نه یو فایل پک کول غواړم نو هغه کیس کې به موږ څه کوو اوس لیټ سې زه یو فایل کریټ کوم ټیک شو اور همدې سره چې کوم لینک ما سره دلته کې ما سیف کړی دی په دې فولډر کې زه یو ټیسټ ډاٹ ایچ ټي ایم ایل نوم باندې ما یو فایل کریټ کو ټیک ده ایچ ټي ایم ایل 5 ډاکومنٹ کریټ کوم رائټ اور په دې کې زه لیکم جسٹ ما ولیکلو چې ویلکم ټو ټیک ګرو آی ټي سولوشنز رائټ اوس دا فایل چې کوم دی ګوره که زه دلته راشم او زه دا فایل پک کوم
نو ما سره به راشي دلته کې ویلکم ټو ټیک ډو IT سولوشن. زه غواړم چې دې ځکه یو لینک کریټ کړم او هغه لینک باندې کلیک کړم ما سره دا فایل اوپن شي. مطلب خپل کمپیوټر نه خپل پی سي نه زه یو فایل سپوز پک کول غواړم نو هغه کیس کې موږ به څه کوو زه به یو دې کې ایچ آر لاین اغستی شي یا به زه یو بي آر ټیګ واخلم چې لاین بریک شي او ما سره لاندې یو بل لینک چې کوم دی ما سره کریټ کول لپاره زه پې راشي نو زه انکل ټیک اخلم ایچ ریف اخلم دې کې ما سره چې کوم دی یو د فایل چې کوم نیم دی ټیسټ ډاٹ ایچ ټي ایم ایل نوم باندې موږ فایل نیم واغستو دې کې زه ټیسټ ډاٹ ایچ ټي ایم ایل ما چې کوم فایل موږ جوړ کو دا فایل ټیسټ ډاٹ ایچ ټي ایم ایل دلته کې ورته د لینک کوم او نیم ورته ورکوم چې پک فایل فرام پی سي تاسو هر څه نیم ورکول شي ما لیټ سي ولیکل چې پک فایل فرام پی سي نو چې دلته راشم او زه ریفریش کوم نو ما سره دلته کې راشي پک فایل فرام پی سي لیټ سي دې کې زه یو ایچ آر لاین ډرا کوم چې ما سره کلیر شي ٹھیک شو پک فایل فرام پی سی ګوره په ګوګل باندې کلیک کوم ما سره به راشي google.com ته به دې موف شي پک فایل فرام پی سی چې کله کلیک کوم نو ما سره به ویلکم ټو ټیک آی ټي سولوشن چې کوم فایل اوس مونږ کریټ کو مطلب مونږ د خپل کمپیوټر نه چې کوم فایل لینک کول غواړو نو دا طریقه ده مونږ یوز کولی شو داسې مونږ یو فایل خپل پی سی نه یا خپل چې کوم زموږ ډاکومنټس وي داسې مونږ هغه کال کولی شو کلیر بیا لیټ سي سپوز زه ویم چې ما سره دلته کې یو بل فایل کریټ شي رایټ اور په دې کې زه هیش لګوم ټیک شو هیش ساين ما پکې ولګولو نو هیش ساين بیسیکلی دې لپاره یوز کیږي چې کله زه په دې لینک باندې کلیک کوم نو لیټ سي که زه ولیکم نوٹ موویبل رایټ ما نوٹ موویبل لیکلو اوس دلته راغلم ریفریش کوم چې کله به زه کلیک کوم نو زه کلیک کوم خو دې ما سره دلته صرف هیش ساين راولي او دې چرته کې موف کیږي نه کلیر شو د هیش ساين مون سره دا پرفارمنس دی چې دې چرته کې هم لینک نه موف کوي رایټ کلیر شو دې طریقې سره مونږ ډیفرنٹ لینکس کریټ کولی شو دا خیر صرف یو بیسیک یو سټرکچر تاسو ته ما کریټ کو مخکې فردر چې کله مونږ په سی ایس ایس کې کار کوو یا بوټسټریپ کې نو هغه کې د دې چې کوم ډیزاینز دي یا چې کوم دي لینکینګ وغیرہ دي هغه به ټول بیا هلته کې یوز کوو فلحال دونه مایند کې تاسو دا کې چې موږ سره لینک څنګه کریټ کیږي په ایچ ټي ایم ایل کې او موږ څنګه بیا ډیفرنٹ ایکشنز ور باندې پرفارم کولی شو خلاص ویډیو کې موږ یو ایمیج یوز کړی وو زه وایم چې هغه ایمیج زه ایز ا لینک یوز کوم ټیک ده هلته کې خو موږ صرف یو سمپل ایمیج اغستی وو نو زه وایم چې هغه ایمیج مونږ ایز ا لینک یوز کو نو هغه ایمیج لپاره سپوز دیږي کې زه یو ایچ آر لاین اخلم ټیک ده اور هوریزنټل لاین ما یو واغستو اور دیږي کې آی ایم جی اخلم سورس اخلم اور سورس کې دننه زه ما سره یو ایمیج فولډر کې پروت دی چې کوم ته ما نیم ورکړی ټیک ګرو ډاٹ پی این جی رایټ نو ما سره به دغه ایمیج راشي ایمیج سایز لږ شانتي د هغې چې کوم ویډ دی هغه زیات دی نو ویډ وله زه کموم او ما وله ورکو 300 پکسل کلیر نو ما سره ایمیج سایز دومره راشي نو زه که دا ملټیپل مطلب کنټرول ډي مې کوم د هغې ډوپلیکیټ واغستو نو ما سره دلته کې تاسو کتلی شئ یو دوه مونږ سره ټیګرو آی ټي سولوشن مونږ سره دوه ایمیجز راغل دا فرست خو مونږ سره سمپل ایمیج دی دا بل زه غواړم چې ما سره ایز ا لینک دې جوړ شي نو دې کې به زه دا لینک دپاره ایچ ریف مې واغستو ګورئ دې کې دا کلوز کېږي دا چې کوم ځای کې دا اینډ کېږي کلوزنګ ټیګ یوز کېږي دا به تاسو راوالي او دلته به پیسټ کوي رایټ اور دې کې زه لیکم https://www ډاٹ لیټ سي هر یو ویب سایټ وي زه به کې لیکم techgrow.com.pk ٹھیک ده techgrow.com.pk چې کوم زموږ د کمپنی ویب سایټ دی دا هغه ما یوز کولی لکه techgrow.com.pk چې کله زه ریفریش کوم ګورئ ښه ما سره دلته کې یو دا دغه دی سمپل ایمیج دی چې کله دلته کې زه کلیک کوم نو ما سره په دې
چې کوم ریفرنس ما ورکو techgrow.com.pk دی به هغه سایت ته به هغه ویب سایت ته به دی موږ سره موو شي. ټیک شو. نو دې طریقې سره موږ چې کوم دی دلته کې یوز کولی شو چې څنګه موږ خپل چې کوم زموږ لینکس دي ریفرنس دي هغه موږ ایمیج کې څنګه انسرټ کولی شو او بیا هغه موږ خپل سایټس یا زموږ چې کوم نور لینکس دي هغه دې کې موږ کال کولی شو. آی هوپ تاسو ته بس ایشو نه وي نن واره لیکچر کې. مزید که بیا تاسو په مایند کې څه کوېسچن ارایز کېدو نو کمنټ باندې هم تاسو تپوس کولی شئ او تاسو بیا ما فیسبوک انسټاګرام باندې هم کانټیکټ کولی شئ. تھینک یو سو مچ. الله حافظ.